बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। خوږو شاګردانو څنګه یې؟ تاسو ښه یئ؟ څنګه چې تاسو ته پته ده چې ټیپو شهید سکول اینډ کالج آنلاین کلاسز چې دي دا یې شروع کړي دي، نو په دې کې زما به د کلاس فورت د انګلیش کلاس، نو کلاس فورت والو تاسو خپل د انګلیش بکس چې کولاو کوي، اولنې یونټ ستاسو د ایلیبري پیج باندې تاسو ته ښکاري. یونټ نمبر 1 څه دی؟ لیټل تھنګس. نو دا یو پویم دی، تاسو ته نظم وایي او جولیا لیکلی دی، او دا یو رایم پویم دی. رایم پویم تاسو به اوس وایي چې رایم پویم څه دی؟ یو رایم پویم دی. رایم څه ته وایي؟ هغه پویم چې په هغې کې یو شانتې اواز والا الفاظ استعمال شوي، لکه چې یو شانتې ویلی کېږي، نو هغې ته رایمینګ ورډز. نو هغه پویم چې دغه الفاظ پکې یوز شوي نو دا یو رایم پویم دی. نو لکه څنګه چې په دې پویم کې تاسو وګورئ، لکه د دې سیکنډ لاین دا اخرنی ورډ چې دی سینډ، او د فورت لاین دا اخرنی ورډ چې دی لینډ. نو دا په دې کې دواړه یو شانتې رایمینګ ورډز شو. په دې سیکنډ سټینزا یعنې اولني 4 لاینز چې دي دا فرسټ سټینزا ده، بیا دا ورپسې 4 لاینز چې دي یعنې 5th 6th 7th او 8th لاین دا سیکنډ سټینزا ده. 4 لاین یوه سټینزا ده. نو وګورئ په دې کې څو سټینزا شوې او شمار کړئ تاسو 1 اولنی څلور لاین، بیا نور څلور لاین، 2 3 4، یعنی په دې پویم کې څو سټینزاز دي؟ 4 سټینزاز دي. ښه، نو ما تاسو ته ویل چې دا پویم چې دی دا یو رایم پویم دی، او دا موږ ته د معمولي څیزونو اهمیت ښیي. څه ښیي موږ ته؟ معمولي څیزونو اهمیت ښیي. لکه موږ معمولي څیزونه داسې نظر انداز کوو، حالان کې دا هر څه چې کېږي دا هم د لږو نه کېږي. هغه انګلیش کې یو پروورب دی چې لیټل ډراپس آف واټر میکس ان اوشن، لکه یوه یا قطره د هغې نه څه جوړېږي؟ سمندر جوړېږي. نو دغه شانتې دا موږ ته د معمولي څیزونو اهمیت ښیي. دا موږ ته دا هم ښیي چې دا معمولي څیزونه چې دي دا یوزلیس نه دي، یعنې بیکاره نه دي. لکه مثال کے طور پر معمولی ډراپس آف واټر مطلب دا چې د اوبو وړې قطرې چې دي او د شګې یوه دانه چې ده د دې نه، یعنې د اوبو د قطرو نه سمندر جوړېږي او د شګې د قطرو نه یو لویه صحرا جوړېږي. دغه شانتې زمونږ معمولي ښه کارونه، د مهربانۍ کارونه او زمونږ د مینې واړه الفاظ دا زمونږ دنیا چې دا ډېره زیاته ښکلې کوي. ها، نو موږ له معمولي څیزونو ته سپک کتل نه دي پکار، او د هر شي چې د خپل اهمیت دی، که اگر چې دا که هر څنګه وي خو د هر شي خپل اهمیت دی.
راځئ چې اوس دا پویم شروع کړو. زه به تاسو ته مخکې ریډینګ وکړم. Little drops of water, little grains of sand make the mighty ocean and the pleasant land. So the little moments, humble thought they may be, make the mighty ages of eternity. So the little errors lead the soul away from the paths of virtue into sin to stray. Little deeds of kindness, little words of love make our earth an Eden like the heaven above. راځئ چې اوسې ټرانسلیټ کړو. وګورئ د اولني د سر نه لیټل ډراپس آف واټر، د اوبو وړې وړې قطرې. لیټل څه ته وایي؟ لیټل دا څه دی؟ لیټل ډراپس آف واټر، د اوبو وړې وړې قطرې. Little grains of sand. Little grains of sand. د شګې سینډ څه ته وایي؟ سینډ شګې ته، او ګرینز دانې ته. نو د شګې یوه دانه، د شګې یوه ټوکړه، تاسو د شګې هغه دال دی که نه، یوه شګې. نو میک د مایټي اوشن، دا یو مایټي، یو غټ اوشن څه ته وایي؟ سمندر ته. دا یو غټ سمندر جوړوي. لیټل ډراپس آف واټر میک د مایټي اوشن، دا یو غټ لوی سمندر جوړوي. اینڈ د پلیزنٹ لینڈ، او ډېره خوشګواره یعنې ښکلي لینډ، ځمکه، یو صحرا، یو بیابان، یو لوی علاقه لینډ دا جوړوي. یعنی لیټل ګرینز آف سینډ څه جوړوي؟ د پلیزنټ لینډ، دا یو ډېره غټه ځمکه، ډېره غټه علاقه دا جوړوي. یعنې دې سټنزه کې تاسو وګورئ چې د اوبو معمولي قطرونه یو لوی سمندر جوړیږي، او د شګې د یوې دانې نه یو لوی علاقه، یو لوی ځمکه دا جوړیږي. So second stanza لازم. So the little moments، دا وړې لمحې، moments لمحه، وخت څه؟ وخت، وړې لمحې، وړوکې وخت. humble thought they may be، او که ډېر معمولی یعنی عجزانه سوچ خیال ولی نه، میک د مایټي ایجز آف ایټرنیټي، دا یو مایټي ایجز، یو لوی ایجز، تاسو ته وایي زمانه، لویه زمانه جوړوي. مطلب دا ډېر ښکلی ژوند جوړوي. او ایټرنیټي د څه شي؟ د ایټرنیټي نه ختمېدلو والا. ایټرنیټي څه ته وایي؟ نه ختمېدلو والا. ایټرنیټي ان اینډینګ، چې کوم داسې وخت، داسې ایج چې هغه نه ختمېږي، نو دې ته ایج آف ایټرنیټي وایي. نو په دې دوو سټنزا کې مونږ دا ووایو. اولنی سټنزا کې مونږ دا ووایو چې لیټل ډراپس آف واټر میک د مایټي اوشن، د اوبو معمولی قطره نه یو لوی، یو مایټي اوشن جوړیږي، یو لوی سمندر جوړیږي. مایټي اوشن څه ته وایي؟ مایټي یو لوی، یو ډېر غټ اوشن، سمندر. نو د
اوبو د وړو وړو قطرو نه یو لوی سمندر جوړیږي او لیټل ګرینز اف سینډ د شګې د یوې دانې نه and the pleasant land د دې نه څه جوړیږي pleasant land یو ډېره ښکلې ځمکه علاقه صحرا دا ته جوړیږي. نو اولنۍ سټنزا کې موږ دا وایو چې معمولي قطرو نه سمندر جوړیږي او د یوې شګې نه یو لویه صحرا جوړیږي. اوس وایي د سیکنډ سټنزا کې موږ دا ووایو چې د لیټل مومنټس دا کم وړې لمحې چې دي واړه وختونه لږ ټایمونه دا چې دي او humble thought they may be او هغه سوچونه چې هغه ډېر معمولي ولې نه عاجزانه ولې نه humble ولې نه معمولي ولې نه معمولي څه ده عاجزانه مطلب معمولي سوچ ولې نه کمزوره سوچ ولې نه make the mighty ages of eternity د نه ختمېدلو والا ایټرنیټي یعنی نه ختمېدلو والا زمانې جوړئ لوی مایټي ایجز جوړئ لوی زمانې جوړئ. نور به انشاءالله بیا سبا په نیکسټ کلاس کې وایو انشاءالله او دا دوه سټنزا په دې دا وګورئ که نه پوهېدئ پې بیا تپوس وکړئ زه به یې درته بیا ووایم او ستاسو دپاره هوم ورک دا شو چې تاسو به په دې پویم کې کم رایمینګ ورډز څنګه چې ما تاسو ته په سټارټ کې ویلو چې رایمینګ ورډز څه ته وایي هغه به په دې پویم کې تلاش کړئ او وبه یې لیکئ. صحیح ده؟ اوکې تھینک یو